ورته ښه دا دې اوپن کړو میټاماسک دا اوپن به ووهي ټیک شو ګوره ورته ښه دا به اوس آن شي سټیپ بای سټیپ به داسې کې صحیح ده بیا به دا راشي دا به ګیټ سټارټ به ووایي صحیح ده داسې به ووایي بیا به دا ووخي ټیک شو دا اوس یو پاسورډ ورکړي صحیح ده پاسورډ یې جوړ کړو که نه ځان سره ولیکي صحیح ده بیا به دا نښه وکړي بیا به دا وایي کریټ چې صحیح شو کریټ پاسورډ دا دې وخو دا به سټارټ شو ګوره سټارټ ووایي بیا دا سټارټ ووایه دلته بس فنګر پرنټ ورکړو چې په فنګر باندې چې وشي چې فنګر ورکړې بیا به تا ته دا شي راشي صحیح ده بیا به تا ته دا راشي دا به ووخي بیا دا به ځان سره ولیکي په نمبر یا به دې نه تصویر وباسي ټیک شو یک نمبردار دی په 2 نمبردار دی په 3 نمبردار دی دا اکشن به ورکوي چې دې دې تصویر وباسم او دا که بیا ورکوم ګوره دغه هغه دې تصویر وباسم چې دا بیا زه ځان سره نوټ کړم تصویر ووتو دا به زه په نمبر ورکوم ګوره دا به زه بس کنټینیو کړم تصویر مې تېر دا به بس کنټینیو کړم ګوره دا کنټینیو شو او چې پیک نمبر کم وکړه به زه ورکوم په دې کې ګوره دغه په دې موبایل کې به زه اوس راواړوم پیک نمبر انکنون دی انکنون په دې کې وګورو انکنون دا دی پیک نمبر په 2 نمبر پکې کم یو سالون دا یو په 3 نمبر پکې مورو په 4 نمبر کچن 5 نمبر یوز نمبر په دې کې دا و دې کې لسم نمبر دا به زه ونه ګورئ بیا به دا ووایي Congratulations, دا وشو no thanks ټیک شو no thanks یو بیا به دا ووخي بیا به راشي دا به ووخي دلته کې به ورکړي دیس کې به دا واپس کټ کړي دلته کې به ولیکي scan dot core .org دې ته ګوره دا به کلیک کړی شي دا به داسې وټ کې ګوره هغې به لاړ شي دا به وښې دا ایډ کور نیټورک دا دې وکړو ټیک شو دا اوس اپروو کړي دا اپروو شو دا سویچ اکاونټ نیټورک دا سکسیس شو دا دی وشو ټیک شو دا اوس واپس لاړ شم ویلټ ته ویلټ یاریز کور 0 کور او زه دا ټیک شو